محترمو نور تعریف دادا هغه شای چې په خپل باندې چمکداري په خپل باندې چمک کوي او نور شیان هم چمکاو کوي لکه څنګه المر نور دا په خپل باندې روشن دا نور شیان هم روشن کوي د غرنګ سرکار علیه الصلاۃ والسلام په خپل باندې چمکتا په خپل باندې روشن دا او نور شیان هم چمکاو کوي لیکن فرق دادا چې المر صرف ظاهری وجود ظاهری شی روشن کوي لیکن حضور سرور کائنات صلی الله علیه وسلم ظاهر خو روشن کوي اور سره باطن هم چمکاو کوي سبحان الله اور هغه خلق چې د حضور سرور کائنات صلی الله علیه وسلم نور نه چمکاو سلی دي او خوب چمکاو سلی دي په هغه چې یو سید الشهدا امام حسین رضی الله تعالی عنهم دا نن بمجا د ذکر خیر وارو جناب امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ 5 شعبان سن 4 ہجری چے مدینہ منورے پاک کمزے کے باندې تشریف راوړل چې کله پیدا سره سرور کائنات صلی الله علیه وسلم په ورش اذان ورکړل او خپل لاړ مبارک ورکړه او دعا یې ورپاره وکړه بیا چې کله و مورد صلی الله سرکار علیه الصلاۃ والسلام د نام حسین چیشللای او د دوله عقیقه یې وکړه حدیث شریف چې راځي سرور کائنات فرمایي وای حضرت هارون علیه الصلاۃ والسلام خپل بچیانو نامونه شبر او شبیر شیو ما هم د هارون علیه الصلاۃ والسلام د بچیو نامو باندې خپل المسیو نامونه حسن او حسین چیشللای دے دے پارا خو حسنین کریمین تا شبر اور شبیر ہم ویلے سی جکا چی داد سریانی زبان الفاظ دی او پا عربی چی ہم دو معنی حسن اور حسین ہم کیجئے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الحسن والحسین اسمان من اہل الجنت سرور کائنات فرمائی وہ حسن اور حسین داد جنتیان نامون چی دو نامون دی او دا نامونه د دینه مخشه د جهالت په زمانه چې نو راغلی حضرت ابن العربی رضی الله علیه رحمت الله تعالی علیه روایت کوي فرمایي چې رب کریم جل جلاله دا نامونه مخفي چشل پوشیده چشل تر دې حد پورې چې سرکار علیه الصلاۃ والسلام خپل المسی نامونه حسن اور حسین چشل او روایت چر جی سرکار علیہ الصلاۃ والسلام چاچی تے سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوروال مبارک یہ سرکار علیہ الصلاۃ والسلام په خدمت چ حاضر سل عرض یو کہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ خوب میں کا تلیدا خدا سے خوب میں کا تلیدا چیزیں بیانول نہ ڈاریجو بیانول انسو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور فرمائی وای بہم ما تا بیان کا تا چھ خوب کا تلیدا عرض کبھی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ما خوب کا تلے چھ دیتا وجودنا دیتا جسم اقدسنا یہ ٹکڑا جنا صلی اللہ اور دماغ پغیش چیز دل صلی اللہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور فرمائی وای دیتا خوب دیر ش خوب دا دیر بہترین خوب دا رب کائنات بدما بچی سیدنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ تب بچائے ور کوي او چې کله خدای پاک بچائے ور کی بیا باغ نه بعد تا غیر شش دولای کیږي نو بیا دغه کیسه وا چې خاتون جنت تا رب کریم بیا بچائے ور کړه امام حسین او هغه د بیا سرکار علیہ الصلوۃ والسلام تیندار په غیر شش چیز دل اصل او حضور سرور کائنات فرمائی ترمذی شریف حدیث تا حضور فرمائی حسین منی وانا من الحسین حضور فرمائی حسین مان دا او زل حسین نہیں یعنی حسین ما تا انتہائی نزدو دا ز حسین تور نزدو یو چی چوک دی حسین ذکر کی گویا دادی ما ذکر کبھی حسین سر امینہ ما سر امینہ دا حسین سر دوستی کول ما سر دوستی دا اور حسین سر بغض و دشمنی کول حضور فرمایا ما سر دشمنی کول دی اور بل جے حضور سرور کائنات فرمائی احب اللہ من احب حسینا
سرکار فرمائی چاچی حسین سره مینا وکړه چا حسین سره محبت وکړای سرکار فرمائی هغه انسان الله سره محبت او مینا وکړه. او جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث نقل کوي فرمائی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فرمان دا چې کوم انسان دا خواہش کوي چې د جنتیانو نوجوانانو سردار وګوري حضور فرمائی هغه انسان دی حسین ابن علی ته وګوري. او سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث نقل کوي فرمائی یو ورځ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام مسجد تراله جماعت تراله او دا ارشاد یې فرمایله چې نن هغه وړوکی بچی چېرته ده. حضرت ابو هریره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی په موږ وکتل امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ په طرف باندې راغلی د سرکار علیہ الصلوۃ والسلام په غیږ کې کېناستلی او خپل نازکو ګوتو سره د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام په مبارک ژیره چې ګوتې وهي سرکار علیہ الصلوۃ والسلام چپ کړلی او دا ارشاد یې فرمایلی اللهم انی احبه فاحبه واحب من يحبه. سرکار فرمائی یا اللہ زه دغ سره مینا کوم ته هم مینا ورسره وکړه او هغه کس چې د سره مینا کوي یا رب کریم اکثر هم مینا وکړه. اللہ اکبر. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورد کعبہ مبارک سیان تناستا چگوری حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ روان دا چکل امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ قتل ہے چر روان دا دے فرمائی آزا احب اہل الارض الى اہل السماء اليوم. فرمائی نن دادے اسمانوں ولو پا نزدیک پاندے دے اسمان مخلوق پا نزدیک پاندے لمزکی ولو ٹولنا محبوب دور. اللہ اکبر. دور لوی شان رب کائنات امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تور کڑای دا. ابل جے حضور سرور کائنات فرمائی الحسن والحسین سید شباب اہل الجنت. حضور فرمائی دمال مسیح امام حسن اور امام حسین دادن جنت نوجوانان سرداران دی. ابل جے حضور سرور کائنات فرمائی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث نقل کوي فرمائی ان الحسن والحسین ہما ریحان من الدنیا. حضور فرمائی بے شکا حسن اور حسین داد پا دنیا چ دما دوا گلان دی. جعفر بن محمد رضی اللہ تعالی عنہ روایت کری چی ورز حضرت امام حسین حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہما کشتی کا ولا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہم خواہت ناستا تشریف فرمادا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام حضرت امام حسن تا فرمائی اے امام حسن غنچہ حسین رو حسین رنگ کا چکل دا خبر خاتون جنت واردلا پتہ عجب سر عرض کبھی ابا جان حسین خو کم دا حسن خوستر دا اور دینا باوجود ہم تاسو حسن دوایو چھ حسین رونچا. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمائی اے بچئی ز حسن تا چکا مایو چھ حسین نرونچا جکا چھ بل طرف تا جبریل امین ناستا حق حسین توائی چھ حسین حسن نرونچا حسن رنکا. اللہ اکبر. دور علوی شان رب کائنات جل جلالہ حسنین کریمین تور کڑاو چھ جبریل امین صدرت المنتہا نراجی اور دوئی پا منچے کشت کبھی رب کریم پا بارگاہ چی دعا دا کہ رب کریم دے دو طفیل سرا تاسو مجھے ٹول مغفرت فرمائی. آمین وما علینا الا اللہ.